کلنګ دغه پال د مساخلو ورسولای اړوان د کلندر په مسیر چې تر پکتیا او کابل رسیږي د کلنګ په ساحه کې جوړیږي. دغه پلا منظوري تقریبا څو ورته وشوه، ولې متاسفانه چې موږ ته دې بودجارو نه کړی شوه او دا پال بار بار وغوښتی شو خو جوړ نه شو. بلاخره کوم دا وپتیاله چې باید په شخصي لګښت جوړ شو. نو زه اول په خپل قوم ملي تجارو دوکاندارانو او مسافرو وروڼو نه غاټم، بیا په لویه پکتیا او عموم کې د په ټول افغانانو غاټم چې زموږ سره په دې برخه کې ملي کمک وکړي، ځکه چې دا پال اوس د ملي امکاناتو د نشتون په اساس قوم په خپله دا پریکړه کړې چې یاد پال به موږ په خپله رغوو. د ویډیو جوړولو او د مهندسي ډیزاین په برخه کې موږ سره شوکت الله همت ورور چې خدای پاک دې په علم په ځوانۍ برکت کې ډېره همکاري وکړه، موږ پرې منندوی یو. حالا دې دغه مسلک کامیاب او بریمن دی.